من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه، قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. سورة يوسف ديار لسما سيبارا آيات نمبر 69 يو كم أو يايم ركو نمبر نهم. ولما دخلوا هر كلاش دي ورننا وطل على يوسف يوسف تا آوى إليه جدائي كرو زان سرا أخاه رورخ بل قال ويوال إني يقنا ز أنا أخوك استاروريم فلا تبتئس نمخ پکیگ بما كانوا يعملون فهغ كارونو چی دوی كوی. فلما جهزهم نهر کلا چی تیار کرو دوی لا بجهازهم سماند دوی جعل السقاية نکی خود جام فی رحل اخیه پسامان درور خپل کی. ثم أذن مؤذن بيا وچت آوازكو آواز كونكي أيتها العير اي قافل والو إنكم لسارقون يكين انتا سغلا گريه. فديزه ما يو خبر اکڑيوا چه جعل السقاية تكي زمير ده يوسف طرف تا نده راجع بلکه دا د یوسف پورونو کې یو ورور دا فراد کړی دی، ځکه چې په خپله څوک کار وکي او بیا یې په بل ور وتړي، نو د دې متعلق قرآن کې راغلي دي ومن یکسب خطیئتن او اثمن ثم یرمی به بریئا فقد احتمل بهتانا و اثما مبینا. چا چې د ګنا کار وکړ بیا یې په بل ور وتړلو، نو د ډېره لویه ګناه وکړه. او په دې خبره باندې اووه دلایل ما بیان کړي وو، چې اووه دلایل دي په دې خبره باندې چې دا سقایا او دا جام د دې بنیامین په دې انډي کې او په بوجه کې د بنیامین پردو ورونو یخی و، یوسف علیه السلام نو یخی. مخکې آیت نمبر 76 کې کذالک کدنا لیوسف په دې کې ما دا اته دلایل بیان کړي وو، او اوس به هم پکې راځي انشاءالله شپږ اویایم کې. نو الله فرمایي فلما جهزهم بجهازهم، نو کله چې تیار کړو دوی لرا سامان د دوی جعل السقاية نو کوی کې خودو جام یو ورور یې پک فی رحل اخیه د رور په سامان کې. ثم اذن مؤذن بیا اوچت آواز وکاواز کوونکي ایتها العیر اے قافلې والو انکم لسارقون یقینا تاسو غلا ګریې. قالو دوی ویل واقبلوا علیهم او مخامخ شول هغوی تا چې ماذا تفقدون چې څه ورک کړي دي تاسو، څه شی ورک دي؟ قالو دوی ویل نفقدو ورک کړی دا منګا سوال ملکې پیمانه د بادشاه ولی من جاء به چا چې راوړو هغه حملو بعیر نو د هغه د پاره بار د اوښ انعام کې دی و انا به زعیم او زه د دوی ذمه دار یم. قالوا دوی ویل تالله قسم په الله لقد علمتم تاسو خو پوهی ما جئنا موږ نه یو راغلي لنفسد فی الارض د دې دپاره چې ورانې وکړو په ځمکه کې وما کنا سارقین او نه موږ غلاګر یو. قالوا دوی ورته وویل فما جزاؤه نو څه سزا به وي د هغه کس ان کنتم کاذبین که تاسو دروغجن وئ. قالو دوی ویل جزاؤه سزا د هغه به من هغه کس وي وجدا فی رحله چې وموندلی شي هغه شی
فسامان ده هغه کی فهو جزاؤه نو هغه سزا ده دغه سړی به پکې جیل لزی نو کذلک نجزی الظالمین دغه سان سزا ورکو موږ ظالمانو ته فبدا باوعیتهم نو شروع وکړه په سامانونو د هغوی کې قبل وعاء اخی مخکې د سامان د ورور نه ثم استخرجها بیا یې راوخکلو هغه لوښی من وعاء اخیه د سامان د ورور د هغه نه کذلک کدنا لیوسف دغسې طریقه ښودلې وه موږ یوسف علیه السلام ته یوسف علیہ السلام ته موږ دغسې ښودلې وه سورې شورا 24 نمبر کې سورت ته آیت نمبر 14 کې دا خبره یقیني شوې ده چې کم شریعت رسول الله له ورکړی دی هغه د ابراهیم هم دی د موسی هم دی د عیسی هم دی لکه شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذین اوحینا الیک وما وصینا به ابراهیم و موسی و عیسی کدنا نه بیا څه شی مراد دی نو الله تعالی فرمای کدنا لیوسفا کچیر دینا مراد دا واغسته شي چې یوسف تا دا طریقه دا هیلا من خودلې وا چې دا سقایا د په بوجه کې کېږدا نو بیا انکم لسارقونا دا سرعام الزام لگول ککار یوسف علیہ السلام کړی وي نو په هغوی الزام لګول دا ناروا دی کدنا دا قول چې دی دا د یوسف علیہ السلام د پاره نه دی دا د الله تعالی قول نه دی دا قول دی د برادران د یوسف کدنا برادران د یوسف وای چې دغسې کار کړی و موږ یوسف سره هم خبره مخکې تیره ده کذالک کدنا لیوسف اول دلیل خدا دی چې الله رسول دروغ نه وایي ځکه انه من عبادنا المخلصین نمبر دو چې پخپله جام یخې دی او بیا خلکو ته وایي انکم لسارقون نو دا پیغمبر داسې نشي کوی البته ارونه یې داسې کوی شي او بله خبره دا د دریم دلیل ان یسرق فقد سرق له من اخو له من قبله نو دا خبره یوسف علیہ السلام متعلق دوی کړی ده ځکه هغه والا جواب ورکړی دی انتم شر مکانا بهرحال اته دلایل دي ما مخکې ذکر کړي نو کذلک دغه شان کدنا لیوسف دغسې چل جوړ کړی و موږ یوسف ته هم ما کان لیأخذ اخاه نو ده چې را ټینګ کړی وی ورور خپل فی دین الملک په قانون د بادشاہ کې الا ان یشاء الله مگر کیږي هغه چې الله یې غواړي نرفع درجات پورته کوو موږ درجې من نشا د هغه چا چې موږ یې غواړو وفوق کل ذی علم پورته د هر خاوند علم نه علیم لوی عالم شته قالو ویل دوی ان یسرق که دوی غلا کړی وي فقط سرقا اخو له نو تحقیق غلا کړی وار اور دده من قبل د دینه مخکې فاصرها یوسف نو پټو ساتلو یوسف جواب د دې خبرې فی نفسه په خپل زړه کې ولم یبدها اخکارا نقولهم دوی ته قال وی ویل انتم شر مکانا تاسو د دینه بدتر حال والای والله عالم والله خپوه دی بما په هغه څه تصفون چې تاسو یې بیانوئ قالو دوی ویل یا ایها العزیز ای عزیز مصر ان له ابا شیخا یقینا د ده پلار دی ډیر بوډا کبیر ډیر فخذ احدنا نو ونیسه بل تن د منګنا مکانه د ده په ځای انا نراک یقینا موږ وینو تعالی را من المحسنین د خیسته کار کوونکو نه
قال هذا هو المعاذ الله پناي غوارم پا الله سرا ان نأخذا چه ده ده خبره نا چه ونیسم سوا ده آغنا إلا من سوا ده آغنا آغا چوك وج إلا من سوا ده آغا چانا وجدنا چه مندل ده منگ متاعنا سامان خپل عنده ده آغا سرا ده سي منگ چرت کوله شو چه سامانم يو سرا بيا مندو ونیسو بل إنا إذا الله ظالمون يقينا بيا خوب منگ ظالمانيو فلم استيئسوا منه نهار کله چې دوی خنا امید شو دا غنا خلصو نجيا جدا شول جرګه کوونکی قالا هو الكبيرهم مشر دوی الم تعلموا آیا خبر نه ان اباكم چې یقینا ستا سپلار قد اخذ عليكم اخسته ده تاسو نه موثقا پوخ لوز من الله پنوم د الله ومن قبل ومخکهم ما فرطتم چکم قصور کرے تاسو فی یوسف پا بارد یوسف کے فلن ابرح الارض نچر نپریدم دا ملک حتی تراغ پوری اذن لی چه اجازت را کی ما تا ابی پلار زما او یحکم اللہ لی یا سبلا فیصلو کی اللہ مال را وہو خیر الحاکمین ها غاڑیر خفیصلک ان کے نور ورونو توي ارجعوا وپسلار شه الى ابيكم خپل پلار تا فقولوا ورتوايا يا ابانا اي زمن پلارا ان ابنك سرقا يكن استا زوي غلا کړي دا وما شهدنا ومن گواهي نکو الا بما مگر دا غت علمنا چې من په خبري وما كنا ونيو من گال الغيب په غيب باندې حافظين خبر لرون کی وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ تَپُوسُكَ دَاغَ كِلِي وَالَوْنَا كُنَّا فِيهَا چُومَنْ پَاغِيكِ وَالْعِيرَ الَّتِي وَفَيْبْ تَپُوسُكَ دَاغِ قَافِلِنَا أَقْبَلْنَا فِيهَا چِمَنْ پَكِرَاغِلِيُ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ يَقِنًا مَنْ دَ رِشْتِنُ نَيُو قَالَ اَبْلَارِ وَيَلْ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ بلکہ خیستہ کڑی را تاسو تانفسکن نفسن استاسو امرن سخبرا فصبر جميل صبر خيسته كار ده عسى الله امید ده چه علا با ان يأتيني بهم راولي ماتا دا طول جميعان پا يوزه انه هو العليم يقينن آغا پا هر چپوا ده الحكيم حكمتنو والا ده وتولى عنهم ومخوارو دا غين وقال ويوال يا اسفا هي افسوس على يوسف پا يوسف پسي وبيزت عيناهو او سپینش ویسترگی دهاغ من الحزن ده وجه ده غمنا فهو کزیم او ده ده خفگان ندکوم قالو دو ویلت اللہ قسم پا لا تفتعو تذکرو یوسفا همیشه تیادوی یوسف حتی ترده تکونا هرزن چشیر رنزور او تکونا من الحالکین یا تشید مرونا قال اول پلار انما اشکو یقینا زخکار قوم خپل درد بسی او غم درد او غم وحزنی او غم الاللہ اللہ تا انما اشکو بسی یقینا زخکار قوم خپل درد وحزنی او غم الاللہ اللہ تا وعالم من اللہ و پویم دالا دا طرفنا ما پا غصلا تالمون چتا سپینا پوئے گئے یا بنی یذهبوا زمن العرش فتحسسوا دیر تلاش وکے من یوسف آد یوسف پبارکی واخیه او داغ درور پبارکی ولا تیئسوا نومی دمکی گئے من روح اللہ در احمد دالانا انہو یقینا لا یئسو نومی دکی گی من روح اللہ در احمد دالانا اللہ القوم الكافرون منگر قوم کافران فلما دخلوا نهر کلچ دوی ورداخل شو علیه اغتا قالوا ویوال یا ایوها العزیز و اے عزیز امسننا رسدل دا منگتا و اہلنا و قرنیز منگتا زر را سختی و جئنا و راوڑے دے منگ ببزاعت مزجات قیمت لگ فا اوفلنا الکیلا نپور راک منگتا راشن و تصدق علینا و لحاظ و کمنگ سرا نرخ کے ان الله يقينا الله يجزي المتصدقين خبد لور کئی لحاظ کہ ان کو تام قال هغه ویل هل علمتم آیا تاسو تیاد دی
ما فعلتم بيوسف هغه څه چې تاسو کړي وو یوسف سره واخیه ورور دا هغه سره اذ انتم جاهلون کم وخت چې تاسو نه پوهوئ. قالوا دوی وویل انك لانت یوسف آیا ته خامخا یوسف یې. قال هغه وویل انا یوسف زه یوسف یم وهذا اخي دا زما ورور دی. قد من الله علينا يقينا احسان کړی دی الله په موږ باندې انه یمن یتقی یقینا چې چا پرهیز وکړو ویصبر او کلک شو ان فان الله یقینا الله لا یضیع اجر المحسنین نه بربادوي بدله د ښه عمل کوونکو. قالو دوی وویل تالله قسم په الله لقد آثرک الله یقینا غوره کړی تا الله لینا په موږ باندې وإن كنا لخاطئين يقينا منغا خطا كاريو. قال دو لا تصريب عليكم اليوم نشتا هت ملامت يا پتا سبان دنن يغفر الله لكم بخن بوكي الله تاسوتا وهو ارحم الراحمين غزيات رحم كون كيد رحم كون كنا. اذهبوا يوسف بقميصي دا قميص زما دا وردي زما هذا دا چه دا فالقوه دا واچوه على وجه ابي زما پلار تا مخا مخ کیگ ده چه یقین راش یأتی بصیرا شبا یقین کونکه وقتونی وراول ما تا بی اهلکم خاندان ستاسو اجمعین طول پیوزه. وصل الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحبه اجمعین.